بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کوتونکو ز تاجدار عالم یما قدرمند کوتونکو دا محل موجود یما د سوات په تحصیلی بریکوټ کې چرته چې نن په پورا ملکن ډیویژن کې چې دینو شټډاون هرتال دغه رنګ کمګو ګورو نن په تحصیلی بریکوټ کې تمام سنم بازار چې دغه بند دی کاروبارونه مکمل طور باندې تړلې شوې دي تاسو پته شي کیمرامین صاحب تاسو ته وخی نو دا تاسو پته شي دا وخت کې دکانونه مکمل طور باندې بند کړی شوې دي وجه دغه دا چې په ملکن ډیویژن کې ملکن ډیویژن چې هغه ته خصوصي حیثیت حاصل و نن چې دی نو هغه په هغې باندې د ټیکس لګولو تیاری روان دی دا وخت څه دکانداران موجود دي عام خلک موجود دی دوی څخه پوښتنې کوو چې دا ټیکس دوی مني او که نه مني که نه مني یا حکومت یې په دوی باندې په زور باندې چې دی نو هغه ټیکس لګوي دا وخت کې زما سره صحافیان ملګري موجود دي د هغوی سره به هم خبرې کوو او دا مهال زما سره د بریکوټ سره تعلق لرونکی سیاسي سماجي شخصیت او کاروباري شخصیت هم دی احمد صاحب ما سره ولاړ دی السلام علیکم ستاسو یو جان مننه وعلیکم احمد صاحب دا راته ووایه په ملکن ډیویژن کې ټیکس د لګېدو تیاری روان دی ټیکس اوس هم په خلکو باندې لګېدلی دی په باقاعده ډول باندې چې نو هغه لګول کېږي څه به ویل غواړئ تاجر خان انډایرکټ ټیکس آلریډي مو ورکو خو ډایرکټ ټیکس امپلیمنټیشن شروع دی که په دغه باندې په براډ باندې سره وګورئ نو ټیکس ورکول بد کار نه دی خو د ټیکس طریقه ښه غلط دی ټیکس ریټرن نشته موږ اصل اعتراضات اصل حقیقت ته زه ما داخله چې دې ته جوړ نه دی نو هغه دانه دی چې ملکن خلک ټیکس نه ورکوي هغه دې ته جوړ نه دی چې یاره ایون موږ دا ټیکس ورکو دا د غلو ته بیازي موږ ته د هغې سره ریټرن نشته نو په کار ده چې د حکومت طرفه د دلیل سره ریټرن پالیسي دویمه خبره دا ده چې یاره که ټیکس موږ ورکوو نو موږ ته په سواد کې څه دي مثال دا دی دلته څه قانون نشته زه د حقیقت په موږ د بازار دونه وخت کار کوو زموږ دپاره د بازار د سیستم دپاره چې دی هم څه دغه نشته څه نظام نشته چې دلته به د دوکان سایز سونه دلته به د دوکان کرایه سونه دلته به د دوکان یو شی سیستم څنګه نو ته یو د ادارو سره د یو سیستم نشته نو ته زما نه مطلب ټیکس بس شي کې اخلي ټیکس خو ته الو واخلي ته مالی یو نظام یو قانون جوړ کو راته احمد صاحب دار ته وای بخې سره اوس بس کې تاسو شټډان هرتال چي نو په پوره ملکن ډیویژن کې کړه دې څه غنې د دینه بسونه پیدا تر لاس شي د کاروباري خلکو ته د سواد د عوام د ملکن ډیویژن تاجر خان کزو ایز د کار سوچ کوم بیا هغه په بیس ته وای مونږ مطلب دې چې پدې کې بل لګړې فلیکسیبিলিټی راشي او چونکی کم شی چې د نېشنل پالیسی سیستم هیڅ جوړ شوې نه خدمت میته ډېر ګران کار دی ها البته دا غره چې لګا سانتیا پکا ده خموږ د دې سره حکومت وخت دا خبره کو چې رقم اس کم د دې خلکو ل ریټرن پکار دی چې ریټرن د دې پالیسی سوی نه خوده شته چې ټیکس نه بچای اختلاف نه وکړي بل لسوا زفلی دکانداران دي مختلف کرایسس کې چې کوډ والو کار دغه والو فلډ والو تلایزیشن والو نور مسلې دي مو خوده شته نن سبا هینټ مو ته خبره د مخبل د دکانونو خرچې نشو برداشت کولای د خپل بچو فیسونو ته نن سبا یو دکاندار چې د اغستو مان د چاغه ورکی نو خدای شته ټیکس غریب سوال مننه قدرمند کوونکو دا وخت کې ګل غلام صاحب را سره موجود دی دام یو دکاندار دی کاروباري شخصیت دی دوی څخه پوښتنه کوم السلام علیکم وعلیکم السلام غلام صاحب دا راته وای ټیکس لګېدو چې نو تیارې روان دي پس نظر ګورې دي تا نن شټ ډاون هرتال هم تاسو کړی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نو الحمدلله لك نن شي زمون د سواد اوري کوم چې صدر دی د ملکن ډیویژن عبدالرحیم صاحب دا په وینا باندې د بریکوټ خلکو زمون د ملګرو دکاندارانو سره ډېر غټ تعاون وکړو نن چې دا دکان نه بندي دا دغه په وینا باندې بندي ځکه چې زمون د بریکوټ خلا صدر نه دی منتخب شوی اولنی خبر دا دا دویما خبر دا دا چې زمون پسواد باندې په دې لږ ورځو کې سلور مسلې رالي کورونا یو زلزلې دوا سیلاب درې او تلویزیشن سلور مسلې په دې کې رالي نو خلکو خلاصانه دی هغه استعداد خو دې دې لګ سره چې د ژوندون بنی ادم نه شرمن واسي د دې در برداشت کوي انتهایی زیاد ګران دي د حکومت مثال د مور پلار دی هغه له کار چې په دې خپل عوام باندې رحم وکي او د ټیکس او دا کوم دغه شي دی نو موږ تر داغي مو دي نیو تر تر سو زم پاسمو د شال نه بل کوم قسمه د چسم نامه د نوځي په کار چې حکومت دین خو دیوان ته قصور غوړي پس څه ډول دی ټیکس ته تیارې دي شي تاسو څه ویل غواړئ موږ په دې باندې تیاری وو پس وخت کې الحمدلله دغه خشل نه بکی دي درې ځخه به شي زبرود دي نو په کار چې د سرکار چې کوم ټیکس وړي دین خو دیوان خو بیا سور کی کړه چې ټیکس وړي ځان یې خو عوام ته څه خیر نه وځي چې دی له دوی له سور کا تاسو ټیکس ته تیارې خو لیک ټیکس په عوامو لګولې هغه دی ولا ګولې شو هغه ولا چې حکومت هم زمو سر د خپل چې کم دی زمور چې سواد کمې څه ده کنه د سواد په خلکو هم ټیکس وو د سواد په خلکو لګي باندې ژوند کې کنه په سواد کې دوی زمور دي پر انګلې کې دلته د دین دي دغه
آمدن نه ولی دیگه آمده نیست که لوتا چون لگه دیکشو من نه قدر من گفتم که سعی تاس داد گل غلام سیب خبری مواردی داد زخمت سیب خبری متاس مواردی دام حال زمان سر سافیان مرگری ولادی دام حال زمان سر پریکورد پرس کلاب سینیور صحافی د سوات سینیور صحافی زهر شاه خان موجود دی زهر شاه کمال صاحب زهر شاه کمال صاحب سلامونه ډیر مننه سب غواړی زهر شاه صاحب نن دا ټیکس دا لګیدو تیاری روان دی د دې لپاره پس منظر وای دا ټیکس کله چې نو د کله نه معاف شوه دی او دا اوس لګیدي څه صورت حالی په دې مول خبر زهر صاحب ډیر مننه خوشاله اوسې د دې چې کله چې ټریډ یونین هر کالی کله چې ګورنمنت چینج شي کنه که صوبایي راشي که مرکزی راشي دواړو مس کې ټکراو جوړي صوبایي ګورنمنت وای وای دا مرکز کړی دی مرکز وای دا صوبا کړی دی چې کله د پاټا او د فاټا د دواړو خصوصي حیثیت ختم شو دا غنه بعد دای شو سٹارټ فل وګه تاسو ګورئ کله چې دوه بچو تاریخ باندې اعلان وکړو د ټیکس نو پکار دا چې صوبایي سملې د قومي سملې سمره ممبران دي کم چې په صوبا کې دي او له پکار دا چې هغه به دې خبر لبیک کړی وي د عوام سره شانه بشانه ولاړ وي خو دلته بنسیبي ده دا چکل جنگی هغه بیا د عوامو یوادې جنگی چکل خبري هغه بیا د عوامو یوادې خبري کوم غفاس کدا وګور چر عوام وس ځان له لګیا دي او د ټیکس پر اواز شو د امداد زیاتې دي کله د وډ خبر راشي کله د ممبرشپ خبر راشي او کله د عوامو د فیصلې نه مفاد نه هټ کر خبر راشي هغه بیا د هغه خاص خلکو کم چاوله پکاري وس چې کم د ټیکس خبر راغلی یقینا چې دا کم چې د ملاکن ډیویژن ټریبیون سره د دریم سیف دغه خصوصي شکریا ادا کوم چکلم دې شو راغلی لغه باغې مل بیک کړي دی او سونو چم صدور دی د تحصیلونو یا زیلو هغه ځان سره ودی کړي دی خو دل د قابل امر او قابل ضرورت خبر دی او دا چې عوام ولی په دې تکلیف کړي دا خصوصي حیثیت ولی ختم کړي شو عوام په دې عذاب کې ولی مبتلا کیږي بار بار سواد کې دی وس سکل تاسو ګورې سونو خراب رانو فل سونو کورونه را پړي وتل سیلاب راغې دنیا وټي ویوړي ایون د تبلیغی مرکز د نن 3 سال مخکی مرکز جماعت کمچی خلق زی لینک روډ باندې اغه پول لوړی شوی دی په دې مې سونه مې سران یو مې سره باندې توجه نه درګی چې پکاره پول ته شي ولی دا عوام مسله ده زه شه خان تر ته وای د ټیکس تا کوم مسله شه دی لپاره شو مسله خوري زیات خاص کرن سبا د ټیکس ته بیا په 13 شټډاون تارم شوی دی دره ته وای دا سیاسي سکورینګ هونه کیږي کچره تاسو ګورئ امیر مقام صاحب هم 13 کال چین هغه یو دغه کړو چیرې ما په یو کال راکم کوو نو دی خپل څه ویل وړ ډیفینټلی هم د سیدا کله چې گورنر صاحب راغی کریم ګونډي صاحب چې او بیا چې کله د علي امین صاحب سره ټکراو سٹارټ شو دا ټکراو ډایرک عوام افیکټ کوي ٹھیک دا یقینا چې دا فیس سیوینګ هم دی او سیاسي سکورینګ هم دی او عوام له پکا دي چې را څنګه تاسو بار بار د کشمیر خبر کی چې عوام بغاوت طرف روان دي موږ ملګرو په خبر کې وکړي عوام بغاوت طرف روان دي نه خوله دي نه کی چې سوار زی حالات جوړ شي چې را د حکومت بیا کنټرول نه بار شي دې سواد ډیر سختي ولې دي دې سواد ډیر زیات ازمایښونه ولې درو پکار د دوه لګ ریلیکسیشن ملو شي ډیر مننه قدر مند کوم کو دا محل سره یو بل صحافي مرګري موجود دی مظفر شاه صاحب دوی خو پختن کو السلام علیکم وعلیکم السلام مظفر شاه صاحب دا راته وای مظفر شاه صاحب چې د ریکارډ پرېس کلب جنرال سیکرټري هم دی مظفر شاه صاحب دا راته وای نن د ټیکس د لګیدو هغه خبري روان دي شټډاون ورتال ستاسو څه نظر دی دی بار ډیر مننه تاجدار عالم صاحب نظر خدا دی چې د سواد خلک چې کوم دی هغه سفر کوي په مخ باندې د ملکن ډیویژن او زموږ د ډیرو ملګرو په دې کې خبرې وکړې چې دلته په سواد کې کیسه دلته کاروبار چې کوم دی هغه خو حالات او بیا د هغې نه پس زلزلې او سیلابونه هغې تباه کړی دی خو اوس چې کوم دی نو هغه کاروبار روان دی خلک اوس ډیولپ کیږي دغه کیږي په هغې کې که دا ټیکس راغی دلته کیږي او دلته نافذ شو ځکه چې ویلې کیږي نو دا خلک په یو پیره بیا د ډېرو مشکلاتو سره مخ کیږي او د دې ځای چې کوم منتخب نمایندګان دي هغه عوام خو په احتجاج کولی شي نور خو زبر شاه صاحب دا راته د حل څه دی حل به څه دی دا ټیکس په منو که نه د دې به سبل څه لاره جوړیږي د سیدا تاجدار عالم صاحب چې ټیکس خو په ډیرو شیانو کې موږ اوس هم ورکو پې کوو ورکو مو تقریبا 120 ټیکس ورکو خو د هغه څه نظام نشته نظام نشته اوس په قاعده دا کوم چې دلته کې نوټیفیکیشن یې کاروبارونو ته هغه ته ملاوي د دې متحمل کې دی نشي داخله پکا خدا دا چې د دې چې کوم منتخب نمائندگان دی هغه د عوام سره شانه بشانه ودرېږي او کوم چې زموږ هغه جدا حیثیت او هغه پر بیا برقرار شو ډیر مننه قدر مند کوم کو دا وخت را سره واجد خان موجود دی واجد خان صحافي هم دی د سره سره کاروباري شخصیت هم دی السلام علیکم وعلیکم السلام واجد خان دا راته وای دا ټیکس د لګیدو چې نو خبري روان دي نن تاسو کاروبارونه هم بند کړی دي سبب روان
جی بالکل نن په تحصیلی ورکوټ کې چې دینو شټل ډاون اړتال دی او ډېر ښه ریسپانس تاسو ګورئ چې ټول دکانونه بند دي او یو دکان هم نه دی کولا. نو پکار ده د سوات خلکو له پکار ده چې په نره باندې ودرېږي او یو یو ورځ نه بلکې چې د خپل حق روزانه تپوس وکړي. څو پیرې چې دی دا مطالبات منظور شوي نه پورې احتجاج کوي. ډېر مننه قدرمندو کتونکو دا مهال تاسو کتی شئ ملګرو خبرې تاسو واورېدې. دا مهال جو تاسو ته خیمه د بریکور بازار که تاسو وګورئ په مکمله توګه چې دی نو هغه بند کړی شوی دی. دوکانونه چې دی نو هغه بند دي. صیب که موږ وګورو نو کیمرامین صیب تاسو ته وښیي دا صیب د پروټو هغه کوم سټال چې دي هغه لږ وړې شوي دي. کوم دوکانونه چې دي یا د پیو دوکانونه دي هغه صیب کولاو دي نور مکمل طور چې بازار بند دی. پکار دا حکومت دا چې د دې خبرې چې دی نو حل وباسي او دې خلکو ته چې دی نو هغه سهولیات فراهم کړي. ټیکس ښه شی دی. هر سړی وایي چې ښه شی دی خو د ټیکس دپاره د هغې دپاره یو نظام جوړول دي ځکه دا یو معاهده ده. د هغې معاهدې ختمولو دپاره هم چې دی نو څه خبرې اترې پکار دي د مشرانو سره. په اخر کې زه د خپل همکار ملګري شهاب خانم شکریه ادا کوم چې پروګرام کې ما سره مرسته وکړه. بل پروګرام پورې اجازه راکړئ. د لوی الله پامان.